أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ګرانو کتونکو ملګرو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو، د اسماء الحسنا د سلسلې 11 نمبر نوم المتکبر د برکاتو د فضایلو د بیانولو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. دوستانو، مخکې تلونه وړاندې تاسو ته درخواست دی چې کوم کسان نوي کسان پښتانه زمونږ د ویډیوز ګوري نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ ویډیو، او مخکې زړه مو غوښتل او دا زمونږ وظایف هم خوښ شو نو دا مخکې د ملګرو سره شیر هم کړئ. دوستانو، نن به زه تاسو ته د المتکبرو د هغې فضایل او د هغې یو څو وظایف وړاندې کوم. المتکبرو ډیر لوی او بزرګۍ والا ذات، ترجمه یې دا ده. د دې په فضایلو کې راځي چې څوک ډیر کثرت سره ډیر زیات د اسم مبارکه په خپل ورد کې ساتي، د دې ذکر کوي. د ټولو نه مخکې د هغې برکت خدا دی چې الله رب العزت بدله په دنیا کې لویي ورکي او دا به د خلکو په سترو کې عزتمند وي او غټ مقام ول الله ورکي. او کچرته د هر کار ابتدا د المتکبرو یا متکبرو سره وشي چې کوم کار شروع کې او د هغې په ابتدا کې یا متکبرو یا متکبرو یا متکبرو دا وویلی شي، الله رب العزت به په هغه کار کې کامیاب کی. او دوستانو، د دې په برکاتو کې دا هم راغلی دي که چېرته چا نوی واده وشو او د اول شپې باندې د خپل کوټې ته ننوتو سره خپل په ذکر کې لزل د یا متکبرو راولي، نو عزتمندو علما فرمایي چې الله رب العزت بدله اولاد نارینه اولاد او نیکبخت اولاد ورکی. او کچرتا کم دوستان بغیر د ستړي کېدو دا انتهایی زیات په کثرت سره وي، نو الله رب العزت به ول ډیر لوی قدر او منزلت ورکی، او دومره لوی قدر او منزلت به ول الله ورکی چې هیڅوک به د مقابله نشي کولی. او کچرتا څوک د بېحیایۍ نه د روکاولو دپاره د بېحیایۍ کار نه ودرولو دپاره هغه دپاره دا کوي، نو د هغه خوا ته چې ورشي او د هغه خوا کې لزل یا متکبر ووایي، نو انشاءالله العزیز که کم کس یا دوست یا مسلمان د بېحیایۍ په کار کې اخته دی، هغه به الله رب العزت د هغې نه منع کي. او دغه رنګې په هر کار په آغاز کې دا ډیر زیات ویلو سره دا به کېږي چې هغه کار کې به رکاوټ نه راځي. او چې څوک دا یویش ځل ووایي، نو دغه کم کس که بعضې کسانو دا تکلیف وي چې هغه په خوب کې هېرېږي، نو یا متکبرو د وده کېدو نه مخکې یویش ځل ویلو سره دا به په خوب کې چېرته هم نه هېرېږي. او کم کسانو ته چې د خپل دشمن نه تکلیف وي یا د خپل دشمن نه یریږي، په زړه کې یری، نو هغه چې دا یا متکبر همیشه وایي د هغه د زړه نه به د دشمن یرم ختم شي، او کم چې بدګویان دي د هغې نه به الله په امان کې وساتي. دوستانو، دا د یا متکبرو یو څو وظایفو ستاسو په خدمت کې ما وړاندې کړه. انشاءالله العزیز راتلونکي وخت کې به که زندګۍ وفا وکړه د الله رب العزت چې کم دانینن مې یو کم سل نمونه دي د ټولو مختصر وظایفو به تاسو ته بیانوم، او د هغې نه به تاسو فایدې اخلئ. د بلې ویډیو پورې ماله اجازت راکوئ. تلوی الله په امان.